د مهمو خبرونو سرټکي. د پاکستانی چارواکو څرګندونو ته د اسلامي امارت د دفاع وزارت غبرګون. ترکیه ته د عامه روغتیا وزارت د پلاوي سفر. په هیواد کې وروستیو ورښتونو ته د خلکو خوښي. او اسلام آباد کې د تیرې ورځې برید د داعش له لوري ترسره کېدل. د واک ټلویزیون درنو لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. نن شنبه د سلواغې 18مه. اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان اسلامي امارت د دفاع وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي د اسلام آباد په یوه جومات کې له وروستي برید وروسته د پاکستاني چارواکو په ځانګړي ډول د دفاع وزیر څرګندونې غیر مسؤلانه او بې بنسټه دي. په خبرپاڼه کې ویل شوي افغانستان ته د دغه برید منسوبول هیڅ منطقي بنسټ نه لري او د پاکستان امنیتي ناکامي نشي پټولای. ملي دفاع وزارت ټینګار کړی چې افغانستان د اسلامي ارزښتونو پر بنسټ د بې ګناه انسانانو وژل غندي او د تاوتریخوالي ملاتړ نه کوي. د عامه روغتیا وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي د درمل او روغتیایي محصولاتو د تنظیم لوی رئیس نعیم الله ایوبي د یوه تخنیکي پلاوي په مشرۍ ترکیې ته په رسمي سفر ولاړ. د خبرپاڼې له مخې دا پلاوی به له ترکي مسؤلینو سره د درملو د تنظیم، تولید او وارداتو په برخه کې د همکارۍ خبرې وکړي او د درملو له تولیدي کارخونو به لیدنې هم ولري څو د لوړ کیفیت او مناسبې بیې درملو د برابرولو زمینه برابره شي. بهرنیو چارو وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي د افغانستان اسلامي امارت د ځانګړې لارښوونې او په باکو کې د افغان سفارت د پرلهپسې هڅو په پایله کې د آذربایجان جمهوریت د مشرتابه د حکم له مخې 14 افغان بندیان خوشي شوي دي. په خبرپاڼه کې د آذربایجان له حکومت او اړونده ادارو د همکارۍ او بشردوستانه اقدام مننه شوې او ټینګار شوی چې د افغان بندیانو د قضیو د تعقیب لړۍ به دوام ولري. کورنیو چارو وزارت د ترافیکي نظم د ټینګښت او په ښارونو کې د خدماتو د ښه والي په موخه د ترافیک پولیسو ریاست افسرانو ته د نویو موټرو د ویش خبر ورکړی دی. کورنیو چارو وزارت ویاند عبدالمتین قانی ویلي چې د دې موټرو ویش به د ترافیکي قوانینو د پلي کولو کچه لوړه کړي او د پیښو پر مهال به د پولیسو شتون ګړندی کړي. په هیواد کې وروستیو ورښتونو د یوه آباد کال لپاره د خلکو هیلې راټوکولې دي. یو شمېر خلکو په ځانګړې توګه بزګرانو د وروستیو ورښتونو هرکلی کړی دی. دوی وایي تمه لري چې دغه ورښتونه د وچکالۍ د راکمېدو، ځمکې لاندې اوبو د زیاتېدو او کرنیزو محصولاتو د کچې لوړېدو لامل شي. په ورته وخت کې د اړونده ادارو مسؤلین واوره او باران هیواد کې د کرنې اوبو لپاره اصلي سرچینه بولي او له خلکو غواړي چې واورې دې په مناسبو ځایونو کې وغورځوي. که څه هم د ژمي په پیل کې د ورښت نشتوالي له امله خلکو اندېښنه ښودلې وه، خو وروستیو ورښتونو هیواد کې له وچکالۍ څخه د خلاصون هیلې رازغرغونې کړي دي. نړیوالو رسنیو راپور ورکړی چې اروپایي ټولنه افغانستان ته د هغو افغان کډوالو د بیرته ستنولو پر طرحو کار کوي چې په اروپا کې د پاتې کېدو قانوني حق نه لري. راپورونه وایي د بروکسل چارواکو د ستنولو د امکان ارزونې لپاره له کابل سره تخنیکي اړیکې پیل کړي دي. د رسنیو د راپورونو پر بنسټ د ملګرو ملتونو د کډوالو ادارو خبرداری ورکوي چې دا بهیر قانوني او اخلاقي اندېښنې لري او افغانستان کې د بشري حقوقو وضعیت لا هم د جدي اندېښنې وړ دی. اروپایي رسنۍ وایي د فنلنډ حکومت پریکړه کړې چې په 2026 کال کې به له ایران 150 افغان کډوال د بیا میشتېدو په چوکاټ کې ومني. د راپورونو له مخې فنلنډ د کډوالو د بیا میشتېدو کلنۍ شمیره 1500 کسان ټاکلې ده. همداراز د فنلنډ د کډوالۍ اداره اټکل کوي چې
په 2026 کال کې به له 1500 څخه تر 2500 پورې د پناه غوښتنې لومړني غوښتنلیکونه ثبت شي. د ملګرو ملتونو د کډوالو عالی کمیشنرۍ او د کډوالو نړیوال سازمان په یوه ګډ راپور کې ویلي د 2026 کال د جنورۍ له لومړۍ تر 31 په پاکستان کې 7015 افغانان نیول شوي دي. د راپور له مخې تر ټولو زیات په بلوچستان کې چې 3713 کسان او بیا ورپسې په اسلام آباد کې چې 1528 نیول شوي دي. همداراز په همدې موده کې 7304 افغانان افغانستان ته ستانه شوي دي. افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ماین پاکۍ د څانګې مسؤل ټلګراف ته ویلي چې په تیر یوه کال کې د ناچاوده ماینونو په چاودنو کې لږ تر لږه 92 تنه مړه او 309 نور ټپیان شوي دي. د نیک بونډ په خبره د دغې مرګ ژوبلې له دریو برخو دویمه یې هغه ماشومان دي. د ملګرو ملتونو د معلوماتو له مخې افغانستان کې څه د پاسه 1000 کیلومتره مربع ځمکه پر ناچاوده ماینونو ککړه ده او لا هم میلیونونه خلک دا سیمو کې ژوند کوي چې ناچاوده ماینونه پکې ښخ شوي دي. افغانستان کې د ملګرو ملتونو مرستندویه ماموریت یا یوناما تر دې وړاندې ویلي و چې افغانستان د چاودیدونکو توکو له امله د مرګ ژوبلې په کچه کې د نړۍ دریم هیواد بلل کیږي او لا هم ماینونه او د جګړې نور چاودیدونکي پاتې شوني په پراخه کچه په ټول هیواد کې پاتې دي. د ټولګټو چارو وزارت ویاند محمد اشرف حقشناس ویلي چې د سالنګ په ګډون یو شمېر لارې له واورو پاکه او بیرته د ترافیکو پر مخ پرانیستل شوي دي. نوموړي ویلي دا مهال د سالنګ پر لویه لاره د مسافرو وسایطو تګ راتګ عادي او بار وړونکو وسایطو ته له شمال څخه جنوب ته د تګ اجازه ورکړل شوې ده. همداراز په بامیان و میدان وردګ، سرپل او غور ولایتونو کې هم ګڼې لارې له واورو پاکه او پرانیستل شوي دي. د احصایې او معلوماتو ملي اداره وایي په روان 1404 لمریز کال کې په 19 ولایتونو کې پنبه کرل شوې او ټول تولید څه د باندې 158,000 متریک ټنو ته رسیدلی دی. د دغه ادارې په وینا تر ټولو زیاته پنبه په هلمند کې 75,000 متریک ټنه، بلخ 40,000، کندهار او جوزجان کې تولید شوې ده. د کډوالو ستونزو ته د رسیدنې عالی کمیسیون د راپور له مخې تېره ورځ له ایران او پاکستان څخه باندې 3400 کډوال هیواد ته راستانه شوي دي. د یاد کمیسیون د راپور له مخې تېره ورځ د ایران او پاکستان څخه 643 کورنۍ چې 3419 کسان کېږي هیواد ته راستانه شوي دي. یاد کډوال د هرات د اسلام کلا، د نیمروز د ورېښمو پله، د هلمند د بهرامچی، د کندهار سپین بولدک او د ننګرهار د تورخم له لارو راستانه شوي دي. د خبرپاڼې له مخې تېره ورځ 963 راستنې شوې کورنۍ چې 4283 کسان کېږي خپلو سیمو ته لیږدول شوي دي. رویټرز راپور ورکړی چې د اسلام آباد په یوه جومات کې د تېرې ورځې جمعې د چاودنې مسؤلیت داعش منلی دی. تر دې وړاندې پاکستان پر نوي ډیلي تور لګولی و چې ګواکې دغه برید کې لاس لري، خو هند دا ادعا رد کړې او زیاته کړې ده چې پاکستان دې پر نورو د تور لګولو پر ځای خپلې کورنۍ نیمګړتیاوې حل کړي. دغه چاودنه کې شاوخوا 21 تنه وژل شوي او له 170 زیات نور ټپیان دي. بلخوا افغان سولې لپاره د امریکا پخواني ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد پر اسلام آباد کې د تېرې ورځې چاودنه غندلې او د قربانیانو له کورنیو سره یې خواخوږي څرګنده کړې ده. پاکستاني رسنیو راپور ورکړی چې دغه چاودنه کې لږ تر لږه 21 تنه وژل شوي او 109 نور ټپیان دي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویاند اسماعیل بقایي ویلي چې په عمان کې د ایران او امریکا ترمنځ هسته‌ایي مذاکرات د دواړو لورو ترمنځ د خبرو اترو د دوام په هوکړې پای ته ورسېدل. نوموړي ویلي د دواړو هیوادونو پلاویو د خپلو غوښتنو او لیدنو ترڅنګ هوکړه کړې چې د مذاکراتو بل پړاو په اړه به داخلي مشورو وروسته پریکړه وکړي. بلخوا سپینې ماڼۍ ویلي چې ډونالډ ټرمپ د یوه نوي اجرایوي فرمان په لاسلیک کولو سره ایران پر وړاندې ملي بیړنی حالت تمدید کړی او هممهاله یې د هغو هیوادونو پر وارداتو د اضافي تعرفو لګولو میکانیزم جوړ کړی چې
له ایران سره راکړه ورکړه لري. د یاد فرمان له مخې د ایران سیاستونه د امریکا د ملي امنیت او اقتصاد لپاره جدي ګواښ بلل شوي دي. واشنګټن ویلي دا اقدام د ایران د اقتصادي سرچینو د محدودولو او د سوداګریزو شبکو د کمزوري کولو په موخه شوی دی. وروستی خبر مو همدا چې د افغانستان د کرکټ پیاوړي پایلیز توپ وهونکي رحمان الله ګربز په یوه ویډیویي پیغام کې ویلي چې د پاکستان په کورني کرکټ کې ګډون نه کوي. نوموړي په دغه لیک کې د نه لوبېدلو لامل په هیواد کې د خپل خیریه بنسټ کارونه مخته وړل یاد کړي دي. ګربز ویلي چې له نړیوال جام څخه وروسته به هیواد ته راستون شي. له ملتیا او لیدلو مو مننه. وروستي او مهم خبرونه مو همدومره وو.